بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتن کو میلرم تاسو بخیریت سره کتن کو لړل میرا لمای ورکوټ شان پیغام چې دینو داتا اسله درکوم د دې کرونا په وجه باندې چې دی نو ډیر داسې زبردست وي مچ داسې خلق چې هغه به خپل روزګار کو خپل ګټوټه به کوله نو هغه چې دی بے روزګار شوی دی ما تاسو د مختلفو ځین فونونو کېږي په خبر نه نو خار نه زه یو ورکوټشن کې سټڈی تاسو سره شیر کوم. نو خار نه یو فیملی را ته وختي ټلیفون کړو چې یاره زموږ زوک زنانه وه چې زما خاوند چې دی هغه په خبر کې چا سره ډرایوینګ کو او یو نیمه میاشت شوه قریبا چې هغه ډرایوینګ هغه کور ته راغلی دی په کور ناست دی نه م دلته څوک خپل شته نه داسې څوک خلک شته چې موږ سره څوک مدد وکړي او یو روزم پناره نیولې ده یو روزه چې دی نو هغې کې منګا بیگا چې دی نو سړه روټه پرته او غم ځان لګرمه کړې ده او غم خوړلې ده اوس ماښام دپاره هم پکې سه نشته. ما سوچ کو یوازې دغه فیملی نه داسې ډیر زیات فیملیز دي داسې ډیر خاندانونه شته چې هغوی واقعي چاته لاس نشي نیوي چاته دانش ویلې چې یاره موږ سره تاسو مدد وکړي تاسو موږ سره سپورټ وکړي. نو زمنګا د خپل اکټیویټیز منګه کو کله یو ته وایو کله بل تاسو په هند تشتمن د خلکو ته وایو چې تاسو موږ د پاره سه فوډ پیکیجز واخلې نو منګه هغه فوډ پیکیجز سیدی نه هغه کور ته ورسو. زما دی چینل کې دی ډیر داسې دي بلکې دا تاسو چینل دی په دې کې ډیر داسې شتمن خلک شته هغه په یو کې دي هغه په نورو ملکونو کې دي چې هغوی زمنګا آواز اوري زمنګا خبرې اوري نو هغې ته درخواست کوو چې را انشاءالله زمنګا مقصد او مرام صرف همدغه دی چې دغه خلکو ته ورسو او دغه خلکو ته په کور باندې د کور په دهلیز باندې چې دی نو دغه خوراک چې کوم آیټم وي کوم راشن وي هغه ورته ورسو چې چاته سوال نه کوي چاته مینت نه کوي چاته زاری نه کوي او کیدی شي چې دا زمونږ د بخښنې ذریعہ جوړ شي لکه چې ایمانونه خو هم دونه مضبوط نه دي دونه کلک نه دي او نه منځونه دونه کلک دي نه عبادتونه دونه کلک دي خو دغه یو ذریعہ ده د بخښنې چې الله تعالی موږ په دې ذریعہ باندې وبخښي. نو داسې پیښور نه راته فون کیږي داسې د نوخار نه کیږي داسې سوابې نه داسې چارسده کې مختلف ځایونه ډېر زیات داسې دي چې هغه خلک واقعي ډېر زیات ډیزروینګ دي. زما دا میسیج پوره ووره او که د وسه هم سم وي نو ضرور ما سره رابطه وساتئ چې دغه خلک چې دي چې کوم داسې دي چې هغه چاته سوال نشي کولی یا کیمرې ته مخې ته نشي راتلی نو موږ هغه خلک کیمرې ته مخې ته نه راولو د هغې کور چې دی نو د هغې کور مخې ته هغه فوډ آیټمس کېدو ور ورته وټکو او د هغې نه پسې نو روان شو بس هغې راشي خپل هغه سودا اوچته کړي صرف ستاسو هغه امانت چې کوم وي نو هغه هغوی کور ته ورسي. نو په دغه سلسله کې ستاسو مدد به موږ ته ډېر زیات ضرورت وي چې ستاسو مدد ستاسو مرسته راسره وي نو انشاءالله تعالی چې موږ دغه کورونو ته به خامخا رسو. ضرور خپل خپلوان یاران دوستان چې کوم داسې وي چې وس لري هغوی په دې کې راولئ او هغوی ته ووایئ چې یاره ضرور دغه خلکو سره مدد وکړي. زمونږ په ذریعه باندې که فرض کړه تاسو مدد کول غواړئ نو زمونږ د رابطې نمبر تاسو ګورئ د لاندې سکرین باندې په دغه نمبر باندې تاسو موږ سره رابطه کولی شئ او انشاءالله تعالی چې ستاسو امانت چې دا به ضرور دغه خلکو ته رسیږي.